د مولیانو څه کار دی سملو تتلل دا مولیا په کې لاچا کړي نو ده ته وایه چې د ګډې زویه ته په کې لاچا کړي ته چا کړي دا دولت در نه لرې کوم تا او خر کې څه فرق دی یعنی ته په پیسو غاویرې ما سره دولت نشته سینه کې مې قرآن او حدیث پروت دی زه په کې لاچا کړی او ته د ټول د غولو ډکې ته په کې چا نه یې کړی بیا دیړون شوي قوم خپل حشر په هغه دفترو کې کتلی و بیا داسې چل در سره کېږي که نه نو د الیکشن په وخت کې دا ایډو کینډیډیټان د کونډو ښځو غوندې په کوڅو کې ګرځي او چې الیکشن تیر شي او وزیر شي بیا ترې ناوې جوړه شي بیا مخ چاته نه ښیي بیا زموږ نیشنل والا بزرګان چې دي وایي وروڼو اسلام خو به کېږي خدا د پښتنو حق غواړی که نه غواړی غواړی که نه غواړی نو تاسو خو هغه د دغه رونه یې چانه قبر کې ملایکو ته تپوس وکړو ویل من ربوکا هغه ورته ویل غولی څه رب رب کې یو قپ مړی به نه یي وګیما تاسو خو هغه څیزونه یې نو بیا وایي دا د پښتنو حق غواړی او کلی غواړی نو په زور بیا الو تاسو وا هغه دی وایه هغه ستوره لی راو صاحبه په دې پېښور کې یو درې څلور کسه دي چې په هغې ما نامې ښي چې دا لواڼی غوا دي پای پکې نشته په ډول ځان خرڅوي درغاړې به وځي ملا به دله وټپي اوس چې تاله خان درغاړې وځي دا ته خوشحال شې درې ورځې ښځه وایي روټۍ خوړی وایي نه خان مې ملا ټپولې ملا یې د لډې لټپولې کور دې د میردین جومات شه ملا یې د لډې لټپولې ده چې خر خویی خو چې بارم وړی شي او که نه و بیهوده قومه په څه پوهېږئ که نه ملای د لدېله نه ده ټپولې چې ته زما ډېر خوښېږي نې لکه یو ملا ته مې ویل چې هلکه خبره واوره دا جنازه دې چې وکړه دا خو ډېر لوی ارامي و ما ته ویل ارامي و نو ما د کومه داسې په اودس کې جنازه کړې ما یې د کومه داسې په اودس کې جنازه کړې ده خو ملا هم خړ شنو تاسو به وه وه ملا هم خړ وه وه خدای دې خوله ټپکه او دا وویلې چا چې ملا هم خړ شنو دا هغه خلک وایي لکه هغه په ابټاباد کې چې ولاړ دی خدای دې هغه کامیاب کی ډېره مزه به وکړي ځکه چې نه د سړو نه پوره شو او نه د ښځو نه پوره شوه اوس خبره د اجراګانو راغله دی خو وګورئ ما ته وګورئ یعنی مونږه په داسې دله ملک کې اوسېږو نو یو سړی په جیل کې وی چې مولانا صاحب زه چې د جیل نه وزم نو په پاکستان کې به نه اوسېږم په پټي کې به کوټه جوړم پکې به اوسېږم نو جلیا خان ما په سراغې وی راشه که نه دا وې داسې د حکومت دی چې دا د خدای قمه قلیم جیل ته راوستې دی یعنی ده ته پټی د پاکستان نه بار ښکاري دا اوس د لاټین زمانه ده خدای مرک کا چې ورک شي چېرته عقل هم در کې شته که نشته دا د لاټین زمانه ده دا خو د راډ زمانه ده دا خو د بلپونو زمانه ده دا خو د فلش زمانه ده ته به همغسې پټي کې په ډېران غل کې دله خو دې د ولاړې ځان له غلخانۍ د ناستې ځان لی د پروتې ځان لی د دې کور کې راشه چې درته وښیم
بیا دبی دی مافی اس خلیل ارالا د دوی پکور کې پټټای کې دو قسمه دوبو پرشر لګیدلې دي دو قسمه یو قسم دادې چې اغا او دسمه ته او کې نو پاغي کې به اوبر چالو شي نو د زیبدر ته پخپل وینځي ته بلاس نه وروړي دویم قسم دادې چې اب بیا بند کې نو هوا به چالو شي بیا به درته وچکی نستا دا خانه خودی پا باد اوچیگی او منگ با مغسی پا پتو کی کانی زان پوری مگی منگ زرال تکلی که یاده ویدا شیخان میخان مال دا خانان مانان خانان مانان ارباپان مرباپان دست دی تاسو خیال لگه تاسو دا لکانو کمیسم زیده که تنگی دست الگه دا دیده که دیواله تنکره ویچه دا رستو دا خانه میخکاری پا دا سه شرمیدلی بلکی اوسیگو او دا سه شرمیدلی قوم ده نو ما تاو گوره دا چه پختا موهای لنگونه اوهای چه گرچ دلادر کن هر سڑی ده کٹ نٹوب کو آغا رامیان چه پا عمر که ده اللہ نمنالی آغوی باندیم بی اختیار خدا اخپلا نام واغستا واغستا کنا پا عمر که ده جماعت که نگوره ده اللہ نمپوره بٹو که امس خره گئی آئیم پا سلور بجی را پاسول آغا پلی تی خزه چه دش پی پیو بجد سن مانت لیوی اغمی مولی دی چه میدان تروتی ما توی مولی صاحب که برسی یا اللہ خیر یا اللہ لڑکی می خیال کولو چه خال می ده کنڈی پا مخولی خال می ده کنڈی پا مخولی جو نا ده خوارشی چه دیر نگدی خالو نا نن می آغا پلی تی او مردار ام دم کور مخیط پا میدان که آغا پا یا اللہ خیر باندی اولی دی بی اختیار در بانی خپل نامو آغستا کنا بیا در تا خپل زورو خودو قوتی در تاو خودا طاقتی در تاو خودا آگڑی دی در تاو خودا چاہتا سچاہتا گڑی دی راشی ما در باندی کوٹا او گرزولا اس خود آغا تا بچ کی تا دے خلاص کی نبیا دے ملکم دمرا مبارک رہ جے درے سلور سو کورونا گردی دلی دی نو بین الاقوام تے اپیلو گرو چالا کمبلے او خیمے رو لے گئی منگ سر خوز نشتا تا سر سزک نشتا چار سر تاسو نن پال تو کی ار سر تاسو نن پال تو کی نن ستا دا ملک کے وزیرانو بنگلے او گورا چی یو وزیر یو بنگلے تزی لستلک روپای داغا پا ڈیکوریشن باندے لگی فرنشور تا کئی صوفے نوے کردے نوے پلانے نوے پلانے نوے غلخانے نوے دے با پکے بوت تے او گورا دا دوانو بوتی نہیں